مولانا طارق جمیل صاحب د عمران خان حواله سره یو ډیر زبردست سټیټمنټ جاری کړی دی. په هغې باندې تفصیلا خبره کوو، خو هغې نه مخکې تاسو له یاد شي یو څو ورځې مخکې په مانسهره کې اجتماع وه چې هغه اجتماع باندې چې کله مولانا صاحب ورغو، مولانا طارق جمیل صاحب ورغو، ولته خپل بیان کولو، نو هغه بیان نه مولانا طارق جمیل صاحب باندې پابندي لګېدلې وه او هغه بیان ته مولانا طارق جمیل نو پرېښودلی شوی. د هغې حوالې سره دوه قسم رپورټ په میډیا باندې جاری کیږي چې ولې مولانا طارق جمیل صاحب دغه مانسهرې اجتماع نه منع کړل شو او ولې مولانا طارق جمیل صاحب باندې پابندي ولګېده چې ته په دې اجتماع کې بیان نشي ورکولی. نو هغه دوه کوم ریزن دی در سره هم په دې ویډیو کې تفصیلا شریکوم. وړومبنۍ راځو په مولانا طارق جمیل صاحب خبره کوو چې مولانا طارق جمیل صاحب د عمران خان حوالې سره څه بیان جاری کړی و. جی مولانا طارق جمیل صاحب ویلي دي که چېرې زه اډیاله جیل ته پرېښودلی شوم نو زه به عمران خان ته شاباسۍ ورکوم چې شاباس تا تاریخ بدل کو. داسې استقامت د الله د یری او د یقین نه بغیر نشي راتلی. کم استقامت چې وي عمران خان په جیل کې وساتلو او عمران خان چې کم صبر او استقامت سره کې تیری، نو ماته پته راشي عمران خان به هیڅ کله هم ډیل ونه کړي. دا بیان مولانا طارق جمیل صاحب مطلب جاری کړی و. دې نه مخکې مولانا طارق جمیل صاحب نه په یو انټرویو کې پوښتنه وشوه، یو پوډکاسټ یو یوټیوبر سره انټرویو و چې مولانا صاحب نه تپوس وشو چې آیا عمران خان واقعي ګړۍ پټه کړې ده. نو مولانا طارق جمیل صاحب ولوي چې یو سړی خپل ټول جایداد د شوکت خان هم په نوم کې نه بشرته په ګړۍ باندې څه کوي، ګړۍ به ولې پټوي. دا د مولانا طارق جمیل صاحب د هغې حوالې سره بیان و. خو اوس په راشو چې مولانا طارق جمیل صاحب باندې مانسهره اجتماع کې پابندي ولې لګېدلې وه، ولې هغه دغه اجتماع ته بیان دپاره نو پرېښودلی شوی. نو دوه ریزنز په سوشل میډیا باندې ډېر زیات بیانېدل چې هغې کې لومړنی ریزن دا و چې مولانا طارق جمیل صاحب ته ویې چې تاله به موږ هله اجازت درکوو دغه مانسهرې ته اجتماع دپاره چې ته پکې بیان وکړې چې کله وایي ته شریف خاندان سره رابطه وکړې او هغوی نه اجازت واخلې. مولانا طارق جمیل صاحب وایي دا ویلی شوي. خو بل طرف ته د مولانا طارق جمیل صاحب خپل زوی چې کم بیان جاری کړی و هغه څه داسې و چې هغه ویلي و چې د رایوان چې کم مشران دی پې پابندي لګولې وه چې مولانا طارق جمیل صاحب سیاست کې انټرپشن کوي، سیاست کې مداخلت کوي، سیاسي لیډرانو حوالې سره بیانات جاری کوي. نو په دې وجه باندې هغه باندې پابندي لګېدلې وه. مولانا طارق جمیل صاحب خپله هم یو ویډیو بیان جاری کړی و چې هغه ویلي و چې کله د 18 سال عمر کې ما تبلیغ شروع کړو نو هغه ټایم کې پلار د کور نه راوشړلم او اوس تبلیغ والا زه د بیان نه منې کوم. لکه مطلب یادولې رایوند والا چې د مولانا طارق جمیل صاحب زوی هم په دغه مشرانو باندې خبره کوله چې مونږ دغه مشرانو نیو پریښي بیان دپاره. نو د دوه خبرو کې تاسو لکم حقیقت ښکاري. آیا یو عالم سړی به یو سیاسي سړي نه اجازت اخلي جلسه کې تقریر دپاره، جلسه کې بیان دپاره؟ چونکې مولانا صاحب دغه اجتماع ته پرېښودل پکارو. خو ویلي ورله ویلي چې بیان وکړه چې کم قسم بیان کې وکړه خو سیاست په پکې نه چیړي، سیاست په نه ډسکس کې، اسلام حوالې سره چې په کم ټاپک باندې ته بیان کې بالکل بیان وکړه خو سیاست په نه چیړي. سیاست حوالې سره به ته یو لیډر باندې خبره نه کې چې دغه رنګ ریسټرکشنز پې لګېدلي نور بیان ته هغه زما په خیال پرېښودل پکارو مولانا طارق جمیل صاحب. دې حوالې سره تاسو څه رایې لرئ؟ تاسو هم خپله رایې موږ سره په کمنټ کې ضرور شریکه کړئ.